أما بعد اللهم إنا نحمدك ونستعينك على الدرس يا ناصر يا نصير انصرنا وصلى الله على محمد النبي الأمي. أما بعد وما نقل عن السلف رحمهم الله تعالى من الطعن فيه والمنع عنه. دو سلف صالحین ناخذ علم الکلام بدی راغلی ده، علم الکلام باندې تان لګولې ده. دوی موږ ته صفتونه کې چې راشه علم الکلام اصیل کا. سلف صالحین نه منع راغلی مکه وا دا علم نه تیر شه دا ما اصیل وا سو موږ را پاروي په دې باندې چې حاصلې کا. قاضی امام ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی فرمایلی دی چې من طلب دین الله عز وجل بالکلام، هغه مسلمان چې هغه د الله د دین زده کړه طلب کړله په علم الکلام سره، فقد فی ظرفا خافدا زرقادو دا به موږ د ای په دور کې ویلي. اوس تاسو خو دې خبر څنګه وایي؟ بخاري به ته پړاو کوو تاسو فی ظرفا خافدا زرقد پړاوولې فقد تزندقا، فقد دا سړی زندیق تو به زندیق پړې خطرناک و قسم باندې کفر دی. یو کفر د زندیق والی دی، سړی ور باندې زندیق جوړ شي. ٹھیک ده؟ لقد تزندق دا سخت حکم. الکا بل قول پدې کې د امام مالک او د احمد بن حنبل واورا چې اغیو د دې علم الکلام په حق باندې سفر مایلی دي. اغیو دا ویلی دي که کله یو انسان وصیت وکړو چې زمرما او زما 10 کروڑ روپۍ دي، زما دا روپۍ په مليانو د دې علاقې باندې تقسیم کا، نو دا به هغه عالمانو لور کولی شي چې څوک د علم الکلام په طرف نه دی ورغلي، او چې چا علم الکلام ویلی دی د میراث نه به محرومي، ځکه دته عالم ویل حرام. عالم خو به چاته چې هغه د دین شریعت تابع، د علم الکلام والا د شریعت تابع. امام شافعی رحمه الله تعالی فرمایلی دي چې هغه انسان چې کم انسان په علم الکلام کې مشغول شو، که طالب دی تعلم کوي او که معلم دی بل ته زده کړه کوي، حکم دا دی چې یا یې قتل کوي او که قتلولی نشي کېدلی نو مخ ورته تور کوي او په خره باندې سور کوي. د علم الکلام خو بنسټ اکابرینو سلف صالحینو ایستلی دی. ته ما ته د علم الکلام څه کې اوس منګه گیر شو وروره دې خوا هو علم الکلام خو ډېر اهم دی چې دا نه وي اغیار را پاسېږي او په عقایدو کې دي خرابۍ، اغیار را پاسېږي په عقایدو کې دي خرابۍ. چې ته علم الکلام ونه وي توحید پکې زده نه کړې نو سب بیا به څه کې، ته پکې عذاب القبر مسله زده نه کړې نو څه به کې، ته پکې د شفاعت والا مسله زده نه کړې نو څه به کې. دا خو اهم خبرې دي. نو علم الکلام خو پرې خوستلی هم نشو. او بل طرف ته لکه دا کم پهلوانان چې پکې وچغېدل نو وروره دا خو منلی شوي شخصیات دي، هغې خبره خو ډېره زیاته وزني ده. یو خوا ړانګ او بل خوا پړانګ. مولا سړی چې ګیر شي بس باب د تاویل ته دي خامخا د خلاصي لارې کومه یوه ده جي صاحبه تاویل ټیک دی نه
په دې بحث مباحثه مناظره کې یا مدرسین یا نور عالمان یو ځای کې راغونډ شوي ګیر شي به زر تاویل ته راوځي تاویل خو یو پراخه دروازه ده هر سړی کوي شي څوک دا وایي تاویل خو د چا د پلار نه دی چې بس صرف د هغه رسېدلی دی چې هغه تاویل به زه کوم تاویل او مؤول حکم هم دا دی چې دا به کافر هم نه تاویل دا دی چې هغه د یو چا دپاره خبره وه او دا د بل چا دپاره خبره وه نو دې کې به درته زه لږه خبره ذکر کړم دا دوه ملایان په خپل مابین کې یو بل ته څه شی شو لاندې وتل دا مولي صاحب ورته وایي چې امام لره مقتدین رټل دا اهم دي ګیرخریلې په لومړي صف کې د دین ایستل دا ضروري دي دا کار دی دا دی دا دی دا دی خی سختی بیان او دی وایي چې نه خیر دی کنه خیر دی کنه بس ګیرخریلې هم دې پکې ولاړ وي خیر دی کنه بس څه کې که موبایل ټلی رانه خیر دی نو هغه د خیر دی دپاره دلایل وایي او دی وایي دی په دلیل کې دا وایي چې ما 3 کاله په احسن العلوم کې تیر کړي زمونږ د سلفو نه معتبر شخصیت مفتی ظرولي خان صاحب رحمت الله علیه هغه به مخکې صف کې ګیر خریلی نه پرېښود هلکه زمونږ مشر د ټولو دی که نه دی د هغه اتباع په کار ده که نه ده په کار هغه به دا کول دا کول دا کول لانجه جوړه داسې زمونږ یو ملګری و د هغه به یو میاشت امامتي وه دویمه کې به بیا یې خلکو ایستلي موږ ورته یو ورځ وویل چې تا چېرته 3 میاشتې امامت پوره کړی وی نه مې نه مې دی جواب یې وروسته ویم په تطبیق درته وروسته کوم بل یو مثال یې واوره زمونږ د قبایلو طرف ته مدرسه وه نو ناظم صاحب به طالبانو ته کنځلې کولې موږ ورته ویل دا خو طالبان دي صاحب کنځلې مه کوه ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک کنځلې موږ ویل مه کوه خیر دی په نرمو څه خبره کوه وال ورکوه خو طالبان شکایت استادان ته راوړي چې موږ ته کنځلې کېږي دا څنګه چل هغه په دلیل کې استادانو ته وفرمایل ویل چې زمونږ حضرت اقدس زمام استاد محترم دی لی ولی الله کامل شخصیت حضرت مولانا شیخ الحدیث انوار الحق سے دامت برکاتهم العالیہ هغه داسې خبرې کوي چې ویلی درته نشته هغه چې وایي کنځلې کوي خو ما خو هغه نه کنځلې وایي نه دي کوي نو اوس دې دواړو ته به اسان جواب راشي ما ورته وویل ملګري زه خو نه پوهېږم زه خو نه پوهېږم ما صاحب علیه رحمت خو د خپلې ناپوهۍ به درته یوه خبره دا وکړم چې اول او انوار الحق شه نو بیا یې کوه کنځلې خو موږ ته کړي دي خو په موږ باندې دا کنځلې داسې لګېدلې لکه د شاتو باران چې په موږ باندې کېږي ذکر دې راغلی چې هغه شولې نو بیا کنځلې بلکل کوه بیا یې ماتم کوه مدرس ته هم کوه او نه طالب ته هم کوه خو چې انوار الحق شي که مولي صاحب چې مفتي ظرولي خان پورې نو بیا باسه چې درګمه پورې مفتي ظرولي خان در نه جوړ شوی نه نو خوی او پیښې به د مفتي ظرولي خان صاحب رحمت الله علیه نه کې دا دار چې خپل خپل دغه دی او طالب په جومات کې دی را دی ځینې کله کې یو سړی دی هغه ښځې را لغت کړی دی ښځې ورته وایي چې نه دې پرېږدي وځه هغه راشي طالب باندې خپل کار خو به خامخا دا خو ګیس دی اوړي وروړي چایي دي نو دا اوس په کوم ځای کې دا بم خلاصوم نو په طالب بیا خلاص کړم نو طالب ته مونږ وایي د طالب تعریف شاه منصور باباجي کړی دی بې پته ده په پته نه لګېږي چې د ده څه نمبر بې مروته سړیتوب چې ګوتې وایي نو بیا طالبي کېږي بې غیرته که غیرت برابرې هغه زمونږ یو استاد وایي
کاش چې د پیشو غوندې مې ویل سل ساګانې ویل په دې د اوسانو مې یوه یوه د ځان نه ایستلې بې غیرته به فکر دی او بله بې علته بانه بدلی شي ته چې چل دی علتونه مه لټوئ بس سبق او با همته نو درې سلبي صفات او یو ثبوتي صفات پکې نه راغلی با همته پرون مې ورته ځکه دا رڼا نه غورځوله چې لکه مقصد دا دی د ځینې خبرو کې د سړي په عقل کې لږ وسعت راځي نو دا زموږ فریضه ده چې موږ ته خو نه دی په خپله زده خو که چېرته کشالۍ چې کشاله تاسو د څه کوم ملا صاحبه بیان یې کړو نو ګوره کنځلې ښې دي چې انوار الحق صاحب ته نه جوړ شي او ګیرخريري د صف نه کش کول ښه کار دی چې مفتي ضروري خان درنه کړی جوړ شي وروره حاجي امام ابو یوسف رحمت الله علیه نظر شم چې کومه خبره د تزن د قاقړي رښتیا وي امام مالک او احمد بن حنبل رښتیا ویلي دي امام ابو یوسف صاحب رښتیا ویلي او 100% سوي رښتیا ویلي او هغه علم الكلام والو د پاره چې هغه څلور قسمه علم الكلام دی چې هغه څوک کوي غیو د پاره بد دی ما استاد پاره بد هغه کم یو دی یو متعصب دی متعصب هغه شخصیت ته ویل کېږي چې حق ورته د نور په شان ته ګویا نشي او بیم د لا نسلم په ډیرې باندې ولاړ لکه د نن سبا زماني مناظره ولدا د احقاق الحق لپاره کېږي تاسو رښتیا ووایئ دا د بل د چپ کولو لپاره دا وګټلو که ما وګټله دا مناظره ډېره مشکله ده چې ما استاد دې باندې مناظره وکړو چې حق راکاره کړو دین اتباع وکړي عظیم اتباع څنګه دی راغلی خو بیا به هم کې زموږ علما یې ولیکئ لازما به د اغیارو دپاره داسې کسان ساتي چې هغوی د دې ټولو مسلک د طرف نه هغوی ته جواب ورکوي په احنافو کې به داسې سړی چې نورو خلکو ته جواب ورکوي په دیوبند کې به داسې سړي چې نور خلکو ته څه ورکوي جواب ورکوي دا کار به اهم وي خو لیکن نن سبا زمانه دا ده چې د احقاق الحق دپاره دا نه دی راغلی زه د خپل استاد سره یو ځای کې مناظره ته چې روانېدلي نو استاد ناشنا خبر کړ چې کومه بزرګي ده ویل هغه دلته کې دی او را روان شي دا ته موږ بزرګۍ له ویل نه ځو هلته به ویل شور جوړوئ دا حقیقت دی چې کوم ځای کې د کوم جانب والا خلک هغه ده چې شور ساز کړي غوږ بل ته نه ږدي بس دا چل دی دا چل دی دا نو په منځ کې مسلې نه راوباسي نو احقاق الحق نو خلاصه متعصب دپاره دا دغه دی متعصب چې تا ته بالیقین دا پته وي چې زما مد مقابل په ناحقه باندې دی هغه ته شور جوړول هم روا دي ولې د هغه په چالاکۍ باندې احقاق د باطل ونی کتاب فکر دی راغلی متعصب د هغه دپاره ښه نه دی چې د علم الکلام کې مهارت حاصل کړی دی او توت ته شنډۍ ویلې ده او دغه شنډۍ ثابتوي د ده دپاره علم الکلام ښه کار نه دی ځان هم په خپله تباه کړو د ده د وجې به څومره پیروکار د ده تباه شي حق اتباع نه کوي دویمه سره ملا صاحبه دویمه د هغه چا دپاره به پکار دی چې د هغه داسې انسان دی چې کڼ ذهن او کم فهم دی په دې مسلو باندې پوهېږي نه ویلې ورته یو شانته د استاد او وی دی بل شانته د هغې مثال داسې دی چې څه مشران طالب العلمان مشران هغه مشرانو طالبانو خپل مابین کې یو دی بل سره ګپ لګوي ورځ نیمه کېږي چې دا لحیه مبارکه مې ویلي ګري خارښتي چڼو هم دا خبره اورېدلې وه تقریبا اوس هغه چڼې هم بله ورځ چې کوم دی د بل چړي سره د مشرانو دا طریقې کار په دې کشرانو ښه لګېږي نو چړې خو ګیر هم نشته دی خو بیا هم دا ځای مه ګیره مه ګیره بل چړي ته وایي دا هیه مبارکه نو په خبره دا ده چې لحیې ته بیا هیه وایي نو هغه د هغه خلکو دپاره دا علم نه دی په کار قاضي امام ابو یوسف دغه یادوي نمبر 3 قاصد الى افساد عقاید المسلمین ځینې کله خلک د دې دپاره علم حاصلوي چې بیا پې فکر دې راغلی حقدار خلک خرابوي
دا یو کس نو هغه به ډېر ځان اوچت دغه کولو دا ګڼلو اوس هم ژوند دی ما ته دې ویل مفتي عبدالله شاه صاحب مناظره وکړي بس زه ورسره مخامخ شوم بس مفتي عبدالله شاه صاحب د شاګردانو شاګرد وایه جي څه اشکالات دي دا ما ورته داسې ناشنا کتبو ته لاړم وایي دا زه نه پېژنم چالم دا دی مالستا مثال موږ سره په کتابو کې شته دی دیدسو تزفاد و خیاز ته صرف د کویا چینځخه کویا ته چینځخه وه د سیلابو ته چینځخه را وغورځوله چې چینځخه ورته سیلاب ورغورځوله او د کویا کې بله چینځخه وه نو دا ډېره خوشحاله شوه چې ملګري مې شته دی نو دې ملګري ته ګپې شپې ډېرې ولګولې بیا په اخر کې ته دا وویل چې غټه دنیا ده بار د کویا ولا چینځخه دی کویا کې د راتاو شو دومره بهي ویل غټه ده داسې لږه کولاو راتاو شوې دومره بهي ویل غټه دنیا ده د کویا دی غاړې ته راتاو شوې دومره بهوي غټه دنیا ده نو ویل یقین مې نشي دا خدای کې دا دغه مسایل دي نو هغه به هم دا کتابونه ویل پلانکي ولي سړي مختصر معنی شروع کړی ول چا نشه قاعد شروع کړی ماته کتاب راته دغه کدا شروع دا د څه لپاره ویل خلکو د ګیرولو لپاره او خوی کې قاضیانیت کې بیماری د قاضیانیت و نو په دې علم حاصل کړی ول دا به د قاضیانو طرف نه مناظر وي دسې ته علم الکلام زده کول مختصر معنی ورته ویل سلم ورته ویل نو او قاضي الحمدلله ورته ویل دا روان دغه موږ یو تزندقه نبی استاد ته وای استاد په بینه زندګی کېږي په خپل باندې فار تعریف زندګی کا نو افساد د عقاید د مسلمانانو کوي او بل هغه انسان چې داسې جوور خبرو ته پکې وردانګي چې هغه جوور خبرو ته څه حاجت نشته دی د متفلسفه او غوا هغه جوور مباحث ته پکې لاړ شي نو هغه جوور مباحث ته پکې تګ د دې وجې نه علامه تفتازاني په صفاتو د باری تعالی کې دا کلام وکي اخره کې فیصله کوي په اخره کې خبر اسانه کې وای دا لانجی کونجي باندې موږ نه پاره کې بل موږ صرف د ایمان راوړل چې ایمان په الله راوړل د الله په صفاتو خطا نظر د دین کې صفات د الله عین دي د باری تعالی سره او غیر دي باری تعالی سره کنه عین دي او نه غیر دي احادیث دي او قدیم دي فلان دي ختم بس موږ ایمان راوړل کما هو باسمائه هو صفات کما هو باسمائه اخیره کې خپل خبرې د څه شي نو د څلور قسمه خلق رال د دیو د پارا دقه خلکو په حق لباندې دي اکابرین ویلي چې دا کارخانه لکه یو لوی عالم دین هغه مثال په توګه بشیخ حسن جان شهید رحمت الله علیه هغه د مناظرو ډېر مذمت بیان کړی مثال په تور فرض کا نو تخپل مولا ته غوتونی چې لکه دیم نه خپل مولا ته غوتو هغه مناظرین یادای چې د ابطال د اثبات لپاره غیره پاسې دي اوس یو سره ابطال کوي نو هغه ته فرض د څو غوتره پاسې کی جواب وته چا خبره د څه په باب لده نو هغه تعین معلومه ول پکار دي معلومه ول پکاري الکه په کمره کې تاسو چې کوم د فرض کا شل کسان استي او زه د یو طالب په حق خبره کوم ټول طالبان ځان تر وړي ځان ته وړي راړو چې د چا په باب لبانی په خپل باندې شي ملاسان کوي نو راځه کدا چې نشي پکې په تصور المنع اما هو اصل الواجبات واساس المشروعات ثم لما كان مبنى علم الكلام على الاستدلال بوجود المحدثات على وجود الصانع وتوحيده وصفاته وافعاله دا د په دې اعتراض کوي چې کوم سوال مقدر را پاریدلو علامه تفتازانی دا سوال مقدر جواب وکړو سوال دا دی چې امام نصفی رحمه الله تعالی چې دا کتاب ولیکلو نو د کتاب په دی اولنو کرخو کې دی تیر وتل ولی معترض تیر وتلو د کار دی د عقاید سره دول نمی خو دی چې العقاید
څه شی العقائد النسبیه دا به د دین عقیدی دغه کوي دا بیانوي دې خبرو سره د سکا دی چې دا شی حادث دی او دا قدیم دی صاحب علیه رحمته او دارنګ محدثات په دنیا کې شته دی او دا به موږ منو او درې ډلې داسې دي چې هغې دا محدثات او دا ارڅ نه مني دې خبرو ته ساجت دی خو د عقیدو بیان شروع کړه چې ایمان دی توحید دی اخیرت دی رسولان دي دا خبرې شروع کړه نو دې جواب کوي چې مولوي صاحبو د علم الکلام بنیاد په څه جوړ دی په استدلال په دې کې لومبۍ مسله دا ده چې د علم الکلام والا علما استدلال نیسي په دې محدثاتو شیزونو سره په وجود د صانع باندې چې دونه لوی اسمان شته نو څوک ودرونکی به وي که نه به وي دونه لویه ځمکه چې خواره ده څوک خورونکی به وي که نه به وي دونه عظیم الشان نظام چې روان دی څوک بی که نه بی دا د نور دا سترګه نه د پیري په وس کې ده چې راویخېږي دونه غټه سترګه پیدا کړي او نه د امریکې په وس کې ده او نه د مسلمان په وس کې ده نو دا به دې دپاره خو به څوک فکر چې دا پیدا کړي او دا چلی همدقې ذات ته الله همدقې ذات ته صانع جل جلاله علم الکلام کار دا دی چې دې څه کار کوي دا نو چې اوس موږ په دلیل نیولو کې د محدثاتو ته محتاج وي نو اول به دا محدثات وپېژنو چې دا بیا موږ په دلیل کې پیش کوو چې موږ ته په دلیل کې پیش کولو کې څه مشکل مخې ته رانشي ثم لما كان مبنى علم الكلام به هر کله چې بنیاد د علم الكلام على الاستدلال فاستدلال باندې بوجود المحدثات ووجود المحدثات سرا على وجود الصانع فوجود الصانع باندې وتوحید او په توحید د دیبا او په صفات د باری تعالی باندې وجود الصانع او په توحید د صانع او په صفات د صانع او افعال د صانع او ثم الانتقال به انتقال د منها وجود صانعنا الى سائر السمعيات باقي نور السمعيات تا چې وجود د باری تعالی من اومانو نو د باری تعالی د طرفنا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په واسطه باندې کوم عقیده راغلی ده هغه عقیده د سم باب له څنګه نو بیا به هغه معلومیږي نو چې ارکلا د علم الکلام بنیاد کې محدثات په جانګلو ته ضرورت رااله نو مناسب دې مصدر کول د کتاب بالتنبیه په تنبیه ور کول سره علی وجود ما په موجود والد هغه باندې یشاهدو چې داغي مشاهده کولې شي من الاعیان والاعراض اعیاننا او د اغراضنا اعیان مشاهده منګ تاسو کو او د اعراض مشاهده منګ تاسو تکو نو دا شته تاسو وګورئ دیوال شته ټکه نشته او دا وګورئ په دیوال باندې دا سپین رنگ د چونی دا هم شته دا غرض دی نو دا دیوال دا هم شته دیوال چې شه دی اعیان عین دی او دا رنگ چې په سپین لګېدلی غرض دام شته او تحقق د علم بها پدی باندې لیتوصل بذلك لپاره د دې چې رسیدل وشي پدې سره الی معرفت ما پی جنګلو د هغې ته چې کوم مقصود اهم دی فقال نوی فرمال چې قال اهل الحق ویلی دي اهل الحق نه مراد په دې کې څوک دي څلور واړه مذهبونه اهل سنت والجماعت اشعریه او ماتوریدیه چې دا دوانه راجمه کې اشاعره جوړیږي دا ټول کې نه مراد دي اهل الحق ویلي دي چې ویلي دي دا اهل الحق مقوله معلومه کا چې حقائق الاشیاء ثابته حقائق الاشیاء ثابتتن د دې اشیاء او حقیقتونه شته دا دیوال چې موږ یادو نو دا اسی د پندانی قصه ده که شته دی دا اسمان چې موږ یادو دا شته که دا اسی خبره ده
یو خو عنقا منګو تاسو یادو نو عنقام خو تاسو یادو خو شته نه دي نو دا عنقا چې کې رښتیا موجودات دي وایي موجودات دي زمونږ دا اهل سنت والجماعت دا ویلي حقایق الاشیاء ثابتة نو اهل الحق ویلي حقایق الاشیاء ثابتة تفتازانی وایي زي مشارح نو چې شارح مذهب د دې حق معنا تاسو ته شرح کما او حقایق جمع د حقیقت ده حقیقت بل تلګ واضح کما او اشیاء بل تلګ بیان کما او ثابتتون تویل په دې ثابتتون کې بل تلګه شرح وکم نو خو تاوالدل چې اهل سنت والجماعت اهل حق دی وی حقایق الاشیاء ثابتتون وسفز ما شرح په یو ټکی باندې واورا حق څه وی وهو الحكم المطابق للواقع دا هغه حکم دی چې مطابق دی د واقع سره ابو هريره رضی الله تعالی عنہ په مدینه منوره کې بازار تراله اے د بازار والا خلکو تاسو په بازار کې په اخیستلو خرڅولو باندې مشغولې سي او په مسجد نبوي کې د محمد رسول الله میراث تقسیمیږي خلکو را دولګول خلکو را دولګول چې موږ ته میراث رسول الله صلی الله علیه وسلم میلاو شي دا خدا ته ظاهره معلومه شو چې ډیر دنیا دارو وینا رسول الله میراث د څه دپاره هلي دی نه چې تمول مالیت کې راولي او ته مالداري میلاو شي د رسول الله یو شیز چاته میلاوېدل الله اکبر د رسول الله پیلۍ منګو تاسو ته میلاو شي او بیا راته څوک ووایي چې د پاکستان د هندوستان او د افغانستان د دې مشر او صدر د جوړوم خدا پیلۍ مال راکه تاسو به وله ورکئ د رسول الله میراث ته خلکو دم لګول چې د رسول الله میراث د خیري پیلۍ مې پکې ورسېږي چېرته جام مې پکې ورسېږي د هغې د کټ مبارک یو خپه مې پکې ورسېږي یو لیش بوڼ مې پکې ورسېږي دا ویې لګول چې رانن څه نه تقسیمېدل وخت الله د ابو هريره خبره خو مطابق للواقع نه شوه پس لاړ ابو هريره ته په بازار کې ویل صاحب ستا خبره مطابق للواقع نه شوه دا خو دا چې تعبیر کوم هغه ته ویل چې تا موږ ولیږلو خو هلته څه نشته د رسول علیه السلام هېڅ قسمه سامان هلته د تقسیمېدلو څه خبره نشته وایي چې تاسو لاړئ څه چلو بیا هغه یو ځای کې کسان ناست وي چا قرآن شریف بل ته ویلی و چا یې زده کول بل ځای کې ناست یو لګې و هغې چې دی مې دغه کو دا حدیث یو ته ویلی بل یې زده کولو بل ناست یو علم یې زده کولو بس دغه لګې و دغه خپله مشغلې وه ویل د الله بندګانو د رسول الله همدغه میراث دی فکر دی را انما ورثوا العلم پیغمبرانو د خو علم په میراث کې برخه میراث و تقسیمېدو که نو ځان له پکې حصه دغه کوي دا زده کوي ځان له پکې حصه اوهو د ابو هريره دا کم دغه چې حکم خو د واقع سره مطابق شو هلکه د ابو هريره خبره حق وختله حق دقیقه چې د واقع سره مطابق وهو الحكم المطابق دا هغه حکم دی چې مطابق وي للواقع د واقع سره لکه دا مسله یاد وساته صاحب علیه رحمته چې دا حق چې دی او بل صدق دی ابو هريره حق ویلي که صدق یې ویلي د دې دواړو ترمنځ د فرق دا دی چې دا حق عام دی او دا صدق چې دی خاص دی صدق صرف د وینا سره تعلق لري چې تا وینا وکړله او وینا د مطابق و د واقع سره دا صدق دی او حق حق هغې ته ویلی کېږي چې تا وینا وکړه او واقع و د مطابق سره یوه ستا عقیده واقع و د مطابق و د واقع د قرآن سنت سره او ستا چې دی دینو دا واقع او د چا سره مطابق د واقع سره او مذهب دی مطابق د واقع سره دې ټولو ته حق ویلی صدق ورته نه ویلی صدق دی یو صدق یو ته ویلی کېږي